د ټيليویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام په اسلام اباد کې افغان سفیر جنل مسازي په پاکستانیو رسپان اكسپریس ټریبیون سره په ځانګړي مرکه کې ویلي دی چې د افغانستان او پاکستان د اړیکو نوې فایل او یا هم نوې بهیر به په راتلونکو میاشتو کې فایل شي د وای چې دواړه حکومتونه متحد دي تر څو پوره د افراطیته او تروریسم په وړاندې مبارزه وکي او کابل دغه مسلې تجمونه متحد دی. دې ترڅنګ د ویل دي چې کابل باحثو کې تر څو پر دوه هوادونو ته د سولې پراته کې هم زمينه مساېد کړی او د روس مشر غنی او روسي سفر چې پاکستان تر سره شو د هغه پریکړې او هغه مسایل چې به د سفر کې مطرح شي وی دی هغه به یک غص په مخ باندې نشي پاتې بلکې عملی ځمبووار وګوندي. د دې ترڅنګ ویل چې د سولې او اقتصادي برخه کې به ایډوار حکومتونو د اعتماد راوستلو په برخه کې هم جدي اقدامات تر سرشیدو وان کډوالو په اړه یې ویلې چې 15 ډیشکال وان کډوال په پا پا پاکستان کې ول او د هیڅ کله هم پر تروریزم او یا هم په پا پاکستان ته د خطر متوجې کولو کې رول نه درلود او دا مسله ډیره سیاسي نه دا نه باید د دې مسلې څخه سیاسي برداشت وکړي بلکې دا یو انساني مسله ده یو انساني تاریخ نه باید ورته وکړي شي خو دچې دا نوې بهیر پیليګي د نوې بهیر بڅډول وی د پاکستان لور نه فکر د نړیوال کیږي په خبره د پخو روسي پاکستان ستراتیژیک بدلون راغلی دی دغه بدلون راغلی دی او ک پاکستان په یو ډول غوړی خپل موخو ته لیوي بل لاره نه یا هم په نوې سره کیزان ورسی پننې باسکبر حمدي موضوعات باندې خبرې کوو په باسکرا سره د سیاسي مسلو شنوونکو یو د افان ملي غور زنګ غړای ښغلی اکبر جان پولا د همدارنګا په پا پاکستان کې خپلایو باندې ډیپلوماټ ښاغلی زردشت شمس سره مېلمند په خیر وغلاس کړغلاست <applause> پولاتسې نوې بهیر چپلکیږي هغه څه چې موسازي وي د وسړولو بهیر اساسو برداشت څه ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم استاذ تلویزیون دلکوس مېلمار شمسطه سلامونه نکيहिले زه په خپل بل نظر یم ګوره هغه ورځ نه چې ولسمشر د پنچپیانوس رکتليدي او د سې هیلو چې د پچ پلان په چلند کې بدتغیر راشي او تغیر څه شی ده تاسو وسمې نه چې د دوران فرضی کرخه باندې دوی جرنوباسي سیمې خرداره تووي او د اګرنال څه چې جنگلي پرون کده د جلال الدین حقانی کا شبکوا ک نور او بهرني هغه د جنگلي ټول افغانستان ته را دیخلوي او هغې ته امکانات پولیس ورکو او ټول د زیرې موټرو سره راځي او ځي دا څنګه خبره د ولدا افغانستان دولت هم په دې باندې چوب پاتې ده یعنی هغه څه چې پروند د دې د پ اختیار کې وځبېره په افغانستان ته وایي یعنی د مانا دا چې د څه چې نن موږ ته نه کړې دوه ټول د افغانستان د خوره کړي د امکانات څاور ته برابر کړ خو دې برابر کړ ټول په دې باندې خبرو چې سپین شګیته د پاکستان پوز د دای سپرام باندې لومړی ځل درې سوا کسرای انتقال کړل ولته افغانستان دولت په چھپته او دی وایي چې مناسبات کوي د څنګه مناسباتي هر ورځ او شرایط بديږي خرابيږي موږ په پنجابي باندې باور کوو تعجب او خبره ده پنجاپي هغه لنډي مرده چې هلته سره به هغه ور سره وکي که ات ور سره وکي کله چې ته فزان باندې شرایط منی او د خپل <سؤال> توحدات په لیکوي مقابل طرف هیڅ نه در سره منی الته مسله د خوزي و شو په خوزي املو و او هغه ولته د افغانستان د هغه شی و د افغانستان ماجريني افغانستان کله او مکه قرباني او تعلق کله مو قرباني اوله ولې ولې وسه د دې نه چې موږ مونږ راټوان کئ اصلان دغه د پاکستان د موږ د لاسه د قرباني انده هڅه فکر نه کوي چې روانه ده ولې روسي روسي کډوال نیول کې پاکستان کې دا یو ډوبل نړی ترخې چې د پېخه دای کړو نظر افغانان نیول دي ډېر پرچې د پټورزم کلاس لري بابا تورزم په فابریکا خو تاسره ده د سلوي خل د بلبودین برهانون دین جلل الدین د بل د بل د نن چې د پاکستان کې دغه د د موږ ترمن په مثبت کړی قوتول د سټاپ فابریکا کې تولي شوی دي ترململ امامو متره پرې ته عائشہ پورې ولې د افغانان دولت د کوم کار له چې پنجابانو کړې ده چې موږ په یوه باندې باور وکړو چې د افغانان دولت د ټول شاين په وړاندې چوپ دی کوم خملخاړي کی ترڅو چې اکدام نه وشوي تر وګ افغانان اگر څالو سکلو چې ته مته درس نه ده خسه چې دوی اوس په پنجاب باندې باور کوي باور کوي هغه درنه هر هر ورځ یو شای درنه واړي تی ور کوي هر ورځ یو شای په تاب باندې راته پی چې هغه د دول غاړو ته تورزم ده کوم تورزم دلته چیرته ودا تورزم مکل دتوان له چرته د دموټوریسم صدرکو بابات ته ترنه لړې ته صدره وي لړې پتا بندستېږي یالې مخ په راته چوبس موله وصل چې امریکایانو یو لاک یو میلیارډ ډالر افغانستان ته غره مړسته زیاتکړه او ونیم سو غره د 350 میلیونه یو غره 50000 زیاتکړه اجی بیا لوبروان د پدې سیمه کې هم افغانان سياسي افغانان په پدې با باندې چوبتي چې چو پومګ باندې سره واندي او هم غره د امکازات ربه باندې 50000 خل او ایرانيان ربه باندې خل کورزو موږ وړاندې غوښاک زموږ بری زه دا وایم چې دا په دې چې د کابل په توافق باندې ځینې کارونه کوي د ډیورن دې کړی چې قنداقي ستل یا هم د عملیاتو په اړه اهم ځینې مسایل چې ور سره منل کېږي د څه کاري وړ هرڅوک چې دا کار کوي په ځان لوبوي په پنجاب پای په هېڅ صورت د خپل او اغه اساسي اهداف ورنې تریږي سیاسي اغه د اهداف پروني په زور در باندې کوله نه نه داسلو په در باندې وکړل چې هم دښمن کوړه د ترا وسلو ودینه ما چې دا غته ومیاسو دی واسلې سلایډ درته واسو پرون یو جلال الدین ونن ټول د د نړی تورزم درته واسو کوټه د تر د اصل کول دی افغانستان د ولایت باندې چوپته وای چې دای شي دلتنه شته هل دا چې ټول معلوم دی چې قرانې قرانې رغلي پزرګون قرانې رغلي په سلګونم نه ولا ټول په چوبري سبا دې د اوقب دې بد دې چې دا سه یو مسله درته منس کی چې بیا به سبا یاد شي او سونی پنه م بدیه بدی ته چا وځه د پښتن پرم یو یو شای بوی ګورې لوګوره چې پترو ولرښت مخترو واندی د دایس په نوم باندې د خراسانه خراسانه دلته اول جوستان دلته د خراسانه مسله یې راپورته کړي افغانستان چې نه ده چې خراسانه ده چې خراسانه ده او څنګه ده د خراسانه پر باندې ډېر جوړه ته ثار هغه د دادا بيستر ورته جوړ کړی وله چې خراسانه دولت سياسي ټول پچو پچو دې باندې هیڅ څوک ولا من کئ او نړیوال هغه فشار چې نړی پاکستان ته ورکی هغه بلخره غي مخترو وزی تاو نچې دا وی چې مونږ یعنی مونږ ملاباتي مونږ د اغله دا د موږ د لاسنور قرباني دی صحیح مننه پولیس صاحب زردش صاحب څومره موافقه سید پولیس ابن خبر سره پاکستان غواړي په یو بلډول سره وسلو به وکی هغه څه چې په تیرو 15 کلونو کې د استفادہ کول او د پی بدنامو وس د ټول مسائل په پاکستان باندې ټاپ کې وي چې د خرص په فنسان کې امکان لري دایشر اتاګ روسی عملیات د ډیورند کرک من لاغه چې ویل کېږي د پردې تر شی پاکستان اهداف یو دوه اهداف تیر سی دوله پره کړی درمان بسم الله الرحمن الرحیم ا د پولاس به یو برخې خبر سره موافق م، البته ټول سره نیم د دولت سر نظر ته په احترام ا خبردار دي چې هر مملکت هر ملت خپل ګټو د پار کار کوي پاکستان خپل ګټه په دی په دغه سي تګلارې کې ښکاري ز د پولاس د نظر سره به موافق م چې کبلکی چې تورزم دواړو غاړو ته نو دا هیڅ د مقایسه ورن نه کفزه مثال د امانو چې پاکستانی طالبان مولانا اده ملا فضل الله په مشرۍ ممکن د افغانستان کوم د ډورن پک د کرخه په غاړه د کم داسې منطقې نه استفادہ کړي چې التزمنګ حضور نه نظامی یا زمنګ ملي قواو حضور نه وي نو غو داسې منطقې ش مونږ بل ته حضور نه لرو کېدې شاغز نه استفادہ کړي خو هغه هر خو هر څه واځي دي کنه په خاورونو کې مشکل لري په کم فکر کې دي کومه مفکوره او هغه چې موجوده ده په خاورونو کې دا واغه تربیه واغه شینې چي نو د مقایسي ورنې شي چې او سړې وي چې دلته مشکل دی هغه ادم دي خو په هر صورت افغانستان خاور واخ د زمو مخکیم د تعهد کړي چې هڅ کلب هغه کړي پرې نه دي چې د افغانستان خوره د بل هک شاپه ځدې نه واځي پاکستان بلکې د هر ګوندې په ځیتمنۍ وله پاکستان د پردایي او کامیابته ګلارا ده Uh, خو دلته بازي نور موضوعاتي خبر دا چې دا, دا مخکي اشاره وشو چې د خندق استل اساس دا خبره خوسنه نه وکړا دا خو په خان نه دی حکومت په وخت کې شروع شو د ډاکټر سیب اشرفاني په مشريده مخکي دا, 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 دا. موضوع روانه ده او دا غي فشار هم دا و چې چونکه تاسو افغانان شکایت کوي چې پولبانې دغه نه رازي دلته سیمه خردار دروي دیوال جو کویا په دې باندې اوس یو طرفه البته ځکه چې په دغه پوله باندي په دغه کرخه باندې ک هر سکیږي خو باید د دوړو توافق شیدای یو طرفه ده, ام ده او دلته سو عواملی زموږ په نظر یو خدای دی چې زبیا هم امیدوارم کوم تغییر چې راغلی دی او د افغانستان اوسنی حکومت په دې مسایلو کې چې اوس بورته امیدوريته په دې څه دي چې لږ وخ په بیا ورکو وته چې نتیجې وګورو، څه یو خبرکړل شو پخ میشت د تغیر مساله مطرح کوي کوم تغیر؟ د جون په کرکه باندې خندق اسلاملن روان لري د عملیاتو مساله مطرح کیږي د داعش په خپلو قوی تبلیغاتو سره چې په اور ډول سره د امریکای په مرسته باندې د 7 سره کیږي راضی پیوزو 1500 و کورنې یونانستان ته وروخته دي. بل منصور د عبد الله پرون ویلې له رسنی سره مرکه کړو چې افغانستان تر اغریزې پاکستان د حکومت تر فشار لاندې واقع خپل خبرې پیمنل دي. او راستل بری حالت خرابي کې 2015 سم کال د نړیوالو تحلیلونو د غن امنیتی ځاکونو تحلیلونو په اساس باندې به خوراه خونړای کالي د ونسان لپاره کوم تغییر ګور تاسو مخکې مقاله کې ویل چې په پا پا پاکستان کې زمنګ سفیر خغلی جانان موسازي پاکستان سرداړی کو د یو نوې فصل خبره کړې ده سمو ده مخکې د پاکستان سياسي د فورټانو د احزاب او سياسي مشران راغلي ما لری کې د شیرپاو د افتا احمد خان شیرپاو غا تعقیبوه هغه په خپل ټویټر باندې دز نشټه لولته مطبوعاتي کانفرنسو هغه کې لیکلی چې ولسم شرغنی او د افانستان نوي حکومت د د پاکستان سره د اړیکو یو نوي فصل نه بلکې او پورا کتاب ترانسټل غواري خبردار ده چې امیدواری هغه غړمشته دي دی غړمشته دي تغییر په دې معنی چې د ولسم مشر کرزي د پخواني ولسم مشر کرزي په د آخري وختونو کې خصوصا خدا رحم به اومل دی د پاکستان سراډي کې بيخي بيخي خراب شوی خراب پرې معنی چې عملا اغه ډېر سفرونه وکړه دغه توقعات زیاتو پاکستان په عمل کې خرابېدو دلایل هم درلودل دلایل او دلایل دا چې په پاکستان کې د دې تویدل ندرېدل د سولې بهیر چې اګه جننه پاکستان کولا کې عملا سکم پرمختګنو یعنی ولسمشر هم په خاني ولسمشر هم دلایل لرل خو یو یود څه څوړ حالت منست راغی بیا د افغانستان انتخاباته او څه زم ما چې خپل د غیزنکم تجربه واغداوچی التا د غی سياسي او غد رهبری کړی او دا سي ویل چې نوې حکومت سره بیا مونږ ا چې وی سنجیده بیا اوس راځکاو کینو او خبره به اوس راکاو روس ته تاولاته د شپږشې پیښور واقعي او دارغله یاند حتی د پیښور د واقعنه مخکي هم د افغانستان اه... حکومت د دولسه مشر سفر چيو باغې کې ژوندې شوی وي چې دا روس ته زمونږ سفیر هم مشارکړه ده خبر ده چې پاکستان هم اوس په دغه حالت کې نه دی لکه څنګه چې پولات سیویل چې دغه مار اوس د دې ساتله حالت کې نه دی اوس دې مار غم چېل شروع کړي دي نو خبر ده چې دا, دا, دا مونږ ته امیدواری راکړي چې اوس په دې حالت کې نشي پاتې کېدنه دا حالات په اه... تغیر خوري بللغې دلته ولسم شر غني چې دا د انتخابات ګټلې دي او د حکومت راغلي منسته د ولست رژمنې کړې دي ما خبر د ولست هغه غوښتنو ته جواب وای د ولست دلته وښور کړي دا ورسره د دفاع قاضيانه چې د افغانستان مربوط کېږي مشخصه ما په پوهتل بیلګمو نو ویلې چې پکس ستراتيجي تغیر کړي نه تغیر خو مونږایو چې امیدوارای ومیدوارې دغه دغه یعنی واز دی امیدواره تر هدا پوره ده مثلا مونږ د ډوره خوشبینې یودس نه چې ډیر شې ان لاس ورکوب دي نه ویلو به چې ګور کې ویره ده اصلا مونږ باغه وخت تغییر عملان چې وګورو چې په افغانستان کې تواريخواله اغه گراف ټیټ شي په افغانستان کې ټولې د ډیپلوماسي د صدا چې ډیره خوشبینانه ده شمس صاحب ول حکومت د ونه حکومت ډیر خوشبینانه حرکت کوي پاکستان چې ارتوې پیړول منل کیږي <متحدث> دا د سینېټ په توان خو بنه پکې کوو دی دا سیم نه ده کدا 1996 د پاکستان منل شوی دی دا خو مخکې ری دی روان دي صحیح د پاکستان مثلا اگر چې د دوه خبرو جزيات ډیر ومتباتي نشول د ناسو جزيات ډیر ومتباتي نشول مثلا د افغان پوځیان روزنه په پاکستان کې دي دي د د دوران په کارخانه باندې د غړ عملیاتو په ایل د پاکستان د ونسن لوخانه نو موارد کې چې پاکستانی سیاست غواړي په ورسنګ کې پله شي دلته ځینې توافقات راغلي دي چې په یو ډول لیک شوې درسنې وي دا حقیقت نه دي چې موږ ورک عمل نه نیټه ځو نو دا غوړه دا غوړه دغه خبره دي مثلا افغانان هر وخت موږ خوړ باید د بلجپد استعمال نشي د هټ شپز نو که دا افغانان په داخلي داسې کوشش کوي دا مخني سي دا زمون خپل مسولیت دی د پاکستان د پرانکو د هند د پرانکو د ایران د پرانکو دا زمو مسولیت دی نو کدهغه سجمنه اينو د اجمنه خو پوخاوي حکومت هم کړې وا او اوس انهم په اومده باندې ولاړ دي د دې نه علاوه ک نور داسې موضوعاتي چې اغه دجمنو هتاي پاکستان بمجمنه کړي منګ بم کړي عملی اغه به من اغه و خګورو لکه اوسکه پوسنی حکومت من د انتقادو کې چې خا دا یو یو داسې ویل کیږي چې د غوړی چې د موضوعات مطبوعاتي نشي صحیح نو اغه حدا پوری سیدا چې کا نتیجه لا ستراوري و مخکې ولسم شر د خپل دلته ول سره وعده کړی دا چې په شپږ میاشتو کې به یو څه تغییر راوړي نو کدلته اقتصادي تغییر هم تراوري مربوط د امنیتي او د निजामي پوری من شمسه په دې مسله باندې خبر کو پولیس بیا و وېرچ په په عمیا تو کې مټرېح کېږي لا ولار سره د غويرة د اورس مشرکرځي په خپل روسي بیانیه کې ویل چې په پاکستان دوا شین د مانو غوښتل یو دی ډیورند رسمیت پېژندله او بل د افغانستان په بهراني سیاست کې پاکستان مکمل لاس اوږدې په کنټرول کې ويره دا د چمنګه د غنوي لوبچ پاکستان سره په اړیکه ده داسې نه چې دغه امتیازونه چې پاکستان غواړي دا ورکو مثلا د امتیازونو مسله چې کیږي د پاکستان لور نه ډېر د څه ځوان حکومت لخوا نه ورته ويل شوې دي واغه پاکستان ته ورکول شوې دي خو د مونګه مشخصا غوښتنې یا هم په حالاتو کې تغییر یا هم په پا د پاکستان لخوا نه په ډیپلوماسۍ کې جديت تغییر پسترګونل لیدل کېږي دا ويره څومره جدي ده چې خدای مکر سبب راځه د د چې پاکستان غواړي بل اخر مونجر کو دینش چي د اوسنۍ حکومت وي ګوره ورسته په خلقه په پهور کې په خوانځي بندې بریدو شو اول یو اشتبا د دولت تا چې دوی د اومنل چا افغانستان کې 15 کس ونې لور کړی دي چې باندې دروته یوې په ځانو ملر چې د خلک دلته دوه هم دا چې امتیاز ورکړو د ستا څمره شګدان وژل دي پیات دي هغه بغلان کې د غوس پرون په پکتیکا کې دا انسانانو دغه چیرته او چیرته روزل کیدل دغه دغه هغه د Taliban هغه وکړ چې موږ په پکتیکا کې شپږ کس هغه د محلي کمانډان ورجل ورته چې ولده چې په کډه راغټه د منکر سول دغه لاسکالا تمره افغانان ورجل کی دغه جلولالدین حقانی ډله تر کومه هدا پر افغانستان کې هغه د اورانې کړې یو ویج ونده ورکړو یو وی له ایرې وې ستال د ولسې صلاح چې ورشه افغانستان کې جګړه کوي مدرسی وترلې چې لاره شفه ونستند ا فرصت وخت تسلیم کلینې دي چې د دروازه لیدو مجرمینو یعنی موږ یو تصور کوو ب بدل کې چې نو شاخص نه شخص بلې خانه ګوري د ورنټی پرسمات نه نه پچندلې هیڅ واقعدا داب ارمن به هرڅه کې چې کوي ګورته بيويسي هغه نظام چې کوي هغه پرلنګيږي او پاکستان خدای هڅه کوي د کډوالو رییسل د کډوالو لپاره کمپلیټ یو کار باندې جوړول دي د ایران د خبرې دغه هڅه کوي د افغانستان دولت او ست دي پودان د اسلام نه کوي چې ولې جارباسي ځارته وله وایسته که مغرضو دي ديورانټ هغه پریکړه دغه حیلمنت کوي ته ولا راغلی ورته داخل ولا شوي دغه دماډي لیسترمنس حیلمنت کوي سي او عمله عملیاتم پيل شو عمله عملیات کوي کله ګوري بلې خاطر زمو دوې وایي چې دغه پښتوني طالبان په افغانستان پرتدړي د ټولو دنیا ترومله ما چې کله چې دوی دغه دا ډلې جوړوله او لمړي فعالیتونه پکې شروع کړل په میرانچا کې د افغانان چې الته کار ډولو اګه پزور روانه استان پزور روانه چې بده پرچ لوبیتہ زمينه مسیدکی هیڅګ پرينه خپل ټول پزور روانه استان دغلطه د د د د د هره د د دوه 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 پنجابيان غواړي چې مساوی ځان د قرباني د تروريزم وخی هغه تروريزم چې په خپل سيګول لري او دا زموږ د نه غلطه دیپلوماسې لمړمالخه دا شای په ځان ته ونه هلته چې موږ بل ارخ باید ډیر کوي کړای لړیوال ارخ موږ باید ډیر کوي کړای وای چې نړۍ ته د معلوماته چې موږ دې لیم دي اوس اوس واری وایلی او اوس غره غره ونه موږ نشکول امریکایان ته چې کوم اساس ته د تروريزم لپاره پیسې ورکړي امغه ترورزم پیسې د 2 میلیارډ د افغانستان د مخترموودنه د یوې په ما په زید استعمالوي ترورزم ته ور کوي تې ور کوي بل خو نه ما ته وایي چې دوست می alternator ته ور کوي د نړیق ولې موږ نشو کولی د پلمسي کوي د پلمسي وکړو نړیق موږ لا بيو کو دي د لپاره چې موږ قرباني یو موږ هیڅ واکه د افغانستان ترورزم هیڅ واکه موږ ترورست دي ځانلره شو چا په زید کوم کار کوي د دې په دې د ټول تاریخ کې چې وای چې افغان موږ غاده د جرمن کړیو او ترورستي په ولې ترن کبړ خلک دي که خپل دې واش أغدي نیو یاد اغه ټول دې پنجاب په بل ندی مو په پنجاب کو اغه ور د پنجاب په پنجاب نه ده او که چې چنده په پنجاب نه ده سې اوس نو کدهغه سو خوشبینانه ډیپلوماسۍ سره موږ مخ کې زو څلاست راوړو ګوره زه وایم چې پاکستان دولت د بل مثال د بل مثال اغه چلن انتظار باید وکي کدا یو ور کوي دوا بیت نه واخلی زکه په نړۍ کې نن دای ته ټولو منفور تر نه هوا ده او په نړۍ کې ثولته ثابت راځي دی اصلي دی توريزم دی توريزم بزنس مین دا پنجابي هندي ولې موږ دا ارغبه تاکيو کو تر سو په د باندې فشار راشي چې یو ورکاون دوی دراکي زته د ا دات نه پرګندم چې زموږه د خوانه تورستان او چې دایب د ماته تورستان د موټر سره زیري سره روانه لګي چې د اوس ماته د زیرو موټر سره د کوي وسلو سره هم هغه د هلمند راټکړو هم پختیا راټکړو هم کوڼ راټکړو ینه یو بله مساله چې حکومت یا پویږي یا نه پویږي یو خطرناکه معمولیت روان د پاکستان سره کې د سفرونو جزئیات او د خبرتورو جزئیات چې نه راوځي یو ویره ده چې خدای مکړه کوم خطرناکه معموله ل پاکستان سره سره ته ونه راځي یو څه درته وایمخه چې دلته ډیر زبرځوا کونه ملایمت شي وي مګه یو شې نه یو شې افغانان نه هرڅوک دې باندي ويريږي چې کله درته وایل چې زنده بند وژنه او یا درته وایل چې نو د وسامینه ده, ده پر نو فکر وکړئ ته نو نور د بربدی خواته ځئ ځکه چې د اخري چانس ته باندې پره چې هغه اخري انتخاب هغه دې د مرنه افغان ځان دې پرټکی چې نور دې بربدومې څوک چې ډیرانتګ وته وري نو په دې معنی چې نور نبیادي ځان هغه هغه وګوري دا او قرب بيادي وګوري نه دا نه خنې خانې دې سنل دل کې وګوري وای ما وای دې کچري دا غلط دا اشتباه کوي نه حکومت کې د ډیورن پر کېمت باندې موږ هیڅ وخت حاضر نه یو صحیح چې ډیورن موږ پرسمه ته په اویا د چمک سرچده کې وښته مې پیړې دا یو شته مې پیړې کې په نړی کې اروپا اړپی اتحاديه یو ځې ژوند کې ته ما په یو شته مې پیړې کې برت بیا د هغه ظلم چې په باندې یو څوک له مخ کې شو برت ته یې غنند لا نور ظلم بر باندې کوي ما جوړ دکوي یاند په نو په جون کای مر یو دا دا هغه عمل دا چې د انسانيت زید یاند دا د د یاند هټړبم دا کارنوي ډیر من فلص سب شمسای یو بل ویره چې وجود لري یا هم خارې لري د شرایط نه دا چې پک امریکا د پاکستان په ملګرتیا باندې یو خطرناک بل پروژه چې د وانستان لپاره په نظر کې نیولې ای تر هکړې د غی دایښ مسله ده په برخه کې چې باندې ورته تبلیغات کیږي د داعش لپاره عملا زمينه مسيديږي شرایط برابرول او کورسره حادثه کوي حتی پرون خلاص اعلان موشه چې داعش بهرنۍ مرست تل لا سکیږي نو ممکن خپل فعالیتونه ته خراسانه پرویت کې ډیر حادثه وکي او په یو ډول امریکا هم د دیش د اپولو لپاره مشخصه پروژه او پیسې بیل کړي دي څومره امکان دی ردل کیږي چې خدای مکړي افغانستان یو بل خطرناک جګړه ته ورخکیل شي هغه هم د پاکستان د امریکا له خوا نه پاکستان ته استمند زما په نظر یوو د راتلونکي فکرونه دي مختلفه نظریې دی, تحلیلون دی, دی او تحلیلونه دي چې ممکن د سید امریکا لوبي یا نئی خودا مسائل د سيخي د عملی یو ډول سره په حقیقت کې خبر دا ده چې ا کله چې په یو هیواد کې یو قوي مرکزی نظام نه وي قوي اردو نه وي هغه د خپل پولونو ساتنه نشي کولی نو هغه د هر چا لپاره د لوبي یو خسته میدان ګرځیدلی شي دایش بم فکر کوي چې دا مخکمه کې د غیراتی فکر او د نظر شته دي نورازا دا د د د پاکستان هغه قبایلی سیمه او د افغانستان بای سیمه یعنی دغه شرایط هم د ته اماده دي اوسغه بیل بحث د شرایط چا ماده کړي څنګه ماده شو یو <تصفح> دغه سو کال نه چا موضوع روانه ده خو د خبر سید چې کالهاتم دغه سي او د افغانستان اوسنۍ رهبری د قوي موقف او د د یو سي ډیپلوماسین کارونه خلی نو دا مشکل په غټ نوورین بدلېدې شي ځکه چې مونږ لا د طالب او د دا داخلي وسلووالو سره لاساوګري واني پکې د دا دایش دا یو نوې ایديولوژي راځي چې هغه پر نړیواله یو پدیده دا او پر نړیوال یو د سوری او د عراق او د اسلامي امارت شي غوړی چې شلپنځه شه وادونه خکیل ګرځي پکې نو لری نه ده چې دغه مشکل کې مونږخته شو ختسمره د دې مسلې لپاره پاکستان نه کار اخیسي یا پاکستان څومره سمرا... وست امریکا سره د دوه مخ پالیسی له موږ سره شروع کړه د څومره به دی 22 غرزي چې د مسله مونږ تراوي ګوره پاکستان خو هم د څنګه چې د ونسن شرایط دی پاکستان او ته هم همدغه سي مرسته کوي شي افراطیت خو له څنګه چې پولات سيبل دی د کې خو شک نشته چې سرچینی الته دي ذهنیتونه فکرونه الته دي او غي خپل مسره اوس په مشکل کې اخته دي نو البته متا هغه زمينه مساعده ده چې دغه فکر و وغازیږي او و وغوړيږي خبر شي نورم اوس څومره جدید ده چې افان حکومت باید دې مسلې ته متوجه واسي نو افان حکومت خو متوجه دی په کار دي چې متوجه ده د افغانستان مسول حاکم اداره ده خو خبر ده چې بعض شي نه خو د دې د وسنم پورته دي سور د دایښ مسأله چې دا هغه خو د دې منطقي بلکې د دې د دې ډېر پراخمن د ټیټ لپاره یو چیلنج, ده. ده چیلنج ده. ده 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 چی دی د ټوله عربن نړۍ لپاره یو چیلنج دی د ایران لپاره د حتی د روسي لپاره چې هغه په لری قدم کې هغه پراته دی هغه لپاره چیلنج دی نو هغه خبر ټوله هوادونه خپل لږ کوي موږ د لپاره محمد ا د چې خپل دغه نظام قوي کوو امنیتي قواوی د اقو او یو یو دوه خبر ته زرازم چې یو د ډېر مسلې باندې بحث شو زب زب دې نه بيخي تشويش نه لرم خبر ا د چې دا یو تاريخي موضوع دا د افغانستان د ونن پر د نموس په دغه غرزی د لیدنه هغه کی د افغانستان حکومت لکه مخکې چې ولسمشر پوخانی ولسمشر مرکزی به بیا بیا ویل چی زموږ د صلاحیت نه پورته ده دا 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 پرشتیا هم د حکومتونو د صلاحیت نه پورته ده د ملتونو خبره ده ډیر من پولیس کوړ د دانش هم سره چې پاکستان له افغانستان له تاسو نه هم منه نتر بیا معلومات